برباد هنرمند گٹی داخل چدی سر دا هنر دے کنی مونگ بکولے سو اصل کی چ کما پوری تاسو مال بابی وعدہ نہیں کرے کنا ما باندې ذمہ داری نه راځي بیا به ما نه سړی جوړ شي چې واده وشي زار شي زار شما تا نه زو زار شم چې ټول به زما د ټول هډ حرام ما وایې ټلیفون دې مو وایې مو سلام علیکم پیروزه سکیپینګ سیرا غډ وډ کړی دی کوکی څنګه چل دی با چل خو چل نه دی یار څوک او د کم ځای نه خبرې کې رسول الله خبرې کوم ای سخیل مکړوال نه گبڑوال نہ ویسا خیلو نہ سو خبر ہے کہ ہو سعد اللہ سعد اللہ سنگ چل دے بمون کر خدا خیر سرا دو گٹی تے ناسو دا چے نک تے خوا کا ہاں جی دا سو پر تا سو تا گٹی دا زیم کنا اللہ با در خدا ما پا لی دی ہاں خلق خزی واد کئی کور تا بوزی دے مار آواد کڑے دے بابی دا غصہ مگه و دی غصے و چکلہ کا کڑے یقینا دا در تا بولیو تو ذرا اس تا روٹی خلاص روٹی خلاص ہے کنا دا خود تے ور تا پیالے تے ور دا نہ گھٹا پیالے دا کپ کے ور پڑی و تو لان بھی قسمت نہیں وعدو کری پتہ یار ابانی پوری ہاں جی بختاور اب فیروزہ ساتھی کا دل در روٹی خلاص ساتھی او کنا بدا روٹی خلاص چکم دے کنا دد سے علاج کو دے اسی مون لو وعدو کنو کدل مون خزا اوکڑا دا خز غریب ب کمالی دغه بشین پاتے دا دغه بدر نہ خرسی گور اورورا د کشرانو مشرانو باندې ډیر حق ہی کنا یار اے دا کشرانو کی دا مشرانو نی نو مگور راتا مگور وتا بد بد مگور کنا راتا آلو اورور می جی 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 دا تا پشان رور چکم دے کنا دا ما یو بل رورم شتا خوایا ها بختور خور لزوانیم جی جی دا تاسو گواندی نا دا جلیل خانا جی جی دا چیزی دا خس آلائی نا دا گاو پیروزی لبل واده کئی سده جلیل خان و تا بل واده کئی بل واده والا کئی جی ورکڑی ٹیلیفون بند شو او تو هغه جلیل لزی واغی ته مال خزا ګورا دا ما ته چې کم ده کنه دا موټر وی انسپکټر نه دی امیر فاروق سے بغم راته ویلو وی بل وادو کا امیر فاروق صاحب نے بتایا تھا ہاں بیا کم یو دے ورشا روزا حاجی بار روزا پیروزیا سو کے چر سو کے متا تا پوس پتہ ہو جائے گی بار روزا سر مجھے کنا
دل تنه بچی وخی ورشه کنه میټر دے میټر دے نو نو بوله کما خبره ما ته پته یا به وې چې میټر می تیز روان دی یا به ورشه کنه زما میټر خراب کو ورشه کنه سنچی بابی دا ور ډبئی زما میټر هم خراب دی بیا تا میټر مخ کم سم بابی لک چیر اوای چا زهر دا تواچ کې برشه بابی سپور روټیش تا پورا کپ کې دا کپ کې دا وله کپ کې دا مړه کپ اختر اوښ وکړه وله اختر اوښ وکړه دا خو ټیم لا ساده نه دی ای بنیا دو پاسه تا دا لاس کوم په شر مور دا دیوالو فل دیوالو دا مالې ور غل دې دې ډاکو دې دې مړه کم نوم د تواله هر سنگه دې خبردار کا گزار دې ورکو زما دا بچو پزې دې ستارو کا ستارو کا حکومت راغله دروازه چې چاوډل پولیس ته او یو تا سپیس چل چې سپید کم خو بوله تا بیا څه چل کړه ته مو نو تا ورک تا نه زه غلي کوم ته پټ دې پټ کا الله راز په خو ورخه ما وک نه خاون و ینه په لی ورم لا سوچ نه بل نه کنه پرشا شابه پرشا ما پټ کې نه چې زم ما دې سکرو سپه تختې نه لاله لا لا ډو باش پټ شو پټ شو چر ما پټ کې فرز کې پټ کا فرز کې فرز کې پټ یو منټه ګوټه کې کمره کې نه پټ فرز کې پټ کا فرز کې تا خو دې غرق مګه تا زه پوهم کنه ما ریک په فرز را لکنه مړی نو وره کو سوچ کو سوچ کو او کنه سمځه کې مې پټ کې چې پتا ورنه چلي کې کنه زه کوته نه ما تخته ما نه نه ته بور کا په سر کا وس راځي ستر کا وا اے بابي بور کا په سر کا دیوال سم ودرې غا به وای چې میخ ته بور کا داسې زوړان نه تاسو یو سپېړه ده نو باز ما دې انوم ده نه یې چې دې پټ کا کنه اوس برا باندې راځي ما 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 سم نه یو من کول ډایرکټ پیرا لیکل پولیس جی ډیر وال کوي تا ته خو پته ده تیر ډبول یارو را اغشتنه کور کنه کم زنه راول نشته زبده کور تعالی شکم
حکومت سیب نو کنا حکومت سیب سکے شو کی تلاشی سنان دے مے خو تاسو ته تلیش وکنا یو کارو کنا حکومت سیب دادا نه پاتیو وی ګور ک دیګه چت ناس ته دیګه خو دیګ سی دی نه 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 ایبا نو وګ تاسو ته ویلو موږ ته څه کول کیو دا شر هاشه حکومت سیب مال خو پدی شخ کان دکی با یلکا نشتا کنا یرا کو چې چا برتی کړه دا غدم خدای دا کو کی دې سلندر کی نه ګوري والله خو خدا نن سلندر څه شو دا ټی وی کې دا خبر نه وای بلاو کو ټی وی کولو خبر نه ته ناس کړه سکه سکه حکومت سره ګرانډ وخی اے ګرانډ وخی دا ما سار وینځلې کنا یخ یو بوسرا دا ګرانډ وخی ګرانډ ګرانډ نه ما خزه نیولې وا ټول دې مخه خکړې وا دا سکار دی جی حکومت سے پیروزیا ناو جی چ گور سپی ڈیر کی متی دی سپی کم دے سپی سپی اگر شگوری چ پٹکڑے دے ہا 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 پوچھ لے کنا انسانان سپیم کھدے زمانہ کری چ کم دا خطرہ کدا ہاجی اوری نو دا ولدار پزے بر رہنا دا ڈی سپی سے ذمہ دار جوڑ کے پگلو کے بیا سے جارو گانے واخما جی بالکل سر مکو زمانہ دوست ہے غب دے ترقی مو کی ختم معاف کا امیر فاروق نو می دے والله چې عمر د زوینم دی هغه له بس سپاره شو کوم قسم په خدای چې تعالی او دم فره کی او دم شي بل چیرته ولټه دا نه دي نو تختی دا کوری دی او به دې کوته لازم راځي فیروزیا اور دا خبره حجی خان تب مال اتلا راکه کني ته بیا په جیل کې بته دغه پسه اسپیډیر کی متی دی کی متی او سره او سره بل اغلام کړي دا دا واحد نه گاډه پټ کړي دی ها دا هم زبر احمد کوم تاسو باندې یره د دې بي خو باسن خو غل روړ چې خدای در کینو سبا کې خو دې ور ټک شي تا ته به چې تا خپل سپید کا سپید څه شي دی دې سپید دې سپې سپې دې سپید او مې له وبو چې بیا لامبا وا زا لامبا وا د چې اوسه تم نه کې ظالم ته به چې بس دې په کيري ملنګانې تاسو لاړم دنه خو غوري مال به اتلا راکې د کور د دلته بل ازمیر راځي چه بس کی نه نه جی چه خو ما خاص کې ولی نه جی نه نه پوکټ آی څه چوسې بو چې زما خلستا کې سمات کې نشته زما سره لاندې نه زه سیدا زه په مخه ده زه په مان ما ته به لا کې ګورې غري جیل کې به تا بندوم نه نه جی به که زما درشم کزنی زما دا خزه به درشي نه تا خو دې غلام تا کا نو تا خزه پاره بس کې په خزه حق دی نه کنه پښتانه کې چې دی غږو نه بتا سو کوي دا غږو نه بتا سو تانو نو سپور نو کچرو نو کول کو نه بتا سو نه ما ته کو نه زما دا لا څه کوي دي وي صبر کو صبر کو پریدا ډیر چې پچا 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 ماته پریدا ماته دا ولي مړ را پاس کنه راجا په هلو راجا هلا لا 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 الا وني سوني سوني يا من هاي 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 لا دي كارتي كارتي كسا باتري تي كارتي كا اي راي كا يا الله تخيرك من دي كرا لا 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 يا اي خزي اجيبو فريجدي یو جامور نه یو ضرور نه تا و را کړو مردی کړل یو لیور واغې نم لاړم خزی یخ شو و را شو یخی و را شو ها
زراعه ما خبره ورا نا خو بيخي سنتيغريد نه موړي دلي تا بس چلکو صبر وکه یار بل علاج خو نشته سلام علیکم پیروزه سکیپنگ سلام علیکم تباب تا تا نویم درور تا میوی علیکم سلام شروع خانم سنگه بس خنوی رو را رو را تا وو را شو دا ولی دا دا پولیس تی خدای بی خونه بس بس ویم که ستا رو رم غلی اللہ دی ورکی هلو زما رو خو غل ندی او جی خوشتاده لاسه زمان واده پاته ده ولی زده ودو نو کار که زمان پا دی خور بانی لاس مات کرده ده او اگه زمان جمین ده گنده ده آقا خو پا خوام ماتو آجی ودل ده مات ده او بخطا ولی خور ترستا شکیت کم جتا اگه تو دیسا پیگی لیکم نینو گوانی او دور کری یه لکر رو رتا خور بخطا ولی خور ترستا ویم جتا اگه تو دیسا پیگی حل دور کری خا دته دا چا جویا ته دا څنګه ولا ور کړی دا خو شیطان دی سو الو دا به ویلی چې یو مختوري تا ته ویو سوکی فکر مې کول او کړې دی دی خو اخوا وا اخوا وایا هلو لاړو هغه هغه پرې دا دې سره څه غمو کم مړ راته نه جی ستا مور نه ما زو خلاصي زه سره یې کار وکړه ته بل کار نه کې ودارا ته وایا او بگر میکو با ما با تنور بانی یه شدلی او بیخی دی نه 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 کرنت والا بار کو کرنت نه نه کرنت نه دا خو بیخی جام شوی یو کار نکه نه تنور دی بیواشو نه نه دی گواندیانو کرا جلیل دی کرا طولو کرا سوال جابو گا چا وورا پکاری مون کرا خپل رور سانچا شوی زر کستا رور ملی گیا تا جگتونو بانے پریواتی دا تنور کی بیواشو اگی کی دغشتا انگارشتا کسی پتا پیلی تو رے گا الو جرابیم وورا جو او با او با تنور بانے میں او بیخی دی او کنا او یا ڈرم رونا گرمی اوبو دا غل خدای بی خوب اسا پا پرجونه که پتی گا دا سوچ نکه چه سوچ پاکی ده لا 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 اون سن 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 لا بی باچه باچه تودی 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 شکریا شکریا چه اور اور صبر کو اسے سے ٹھیک کم چیس کی صبر کو نہ مڑے چے نہ چے لا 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 نہیں سر نہیں سر نہیں سر صبر کو وہی داگو سم کانے دے صبر کو یو منڈیو منڈیو نہیں کہ کدا اس مصیبت صبر کو شکریا سر کے ماتے تو دے دل یو لاس خو د خیر سره نیخ شو کمریم چې سم مول شي نو په داسې به څنګه خخو خدای غلکا غل به یاره خو نو پلار خو د غل نه وو خو ته غلې غلوري سم وش ټکار کوي د غل د اډوکې هم څه مختلف وي په دې دغه یې وته دغه کا یو کار نه کوو چې دا کمیس ته وباسو چپا سلام علیکم پیروزه سکیپنگ سره د خپل واور رور دا خو تا په خوا کوله وکړې دې کې خو بل اواز هم رالو پنځه کاله مخکې جی دا د ریډو اواز کم کړو مونږ بس خبرې وکړو دا بس ټیک ده نو شکریا او دا ګوري څنګه لکه دا غلی دا یارې پاند د سینې کیږي زما مطلب ما ته دوی کنده تنور کې اچو چې ته ګوري دا ما کور ولا ته نه ګوري خیر دا خو خپل سړی دی ګوري ته پرختي ورته ښکاری جوړي اورې کا غلط سلام علیکم دا یخ بسنگ گرموجی
دا یخ شوی دی په اوپرج کې دا به څنګه ګرمو ویخندل ویخندل السلام علیکم وعلیکم السلام ریډیو آواز کم کروره دا ورور رانه په واوره کې یخ شوی په فریج کې دا به څنګه ګرمو زه به تاسو خپلو کې ګپ لګوی بیا به رنګ وکړو یو بل سره خبر توره نه ده سره به اوس کو څه تا ته به پدی تا مولا غر کته لګ یو مصیبت چې دا بلم را باندې راغو اے تنور لینه مو چې تنور کې واچو آواز یخ نه دی ښه پاسا پاسا ګلارونو سره الا لا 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 خوځي د سړی نه خو سپرینګ جوړ شو سړی لا مړکې نه ته پیسې کې چې سړی مړکې ته ولا واده کې تا مور نه ماما زو خلاصې سلام علیکم بس بیخی یخ چال ته جوړ دے هلو درې غتا الو سو کو دا کم دینا هلو منډی با ول دین نه ها زړګیا سو خبرې کې یو خبر کوم من دا ماما خو ته یخ کړې ده په برش کې دا وری نو ته ته چاوي چې ته په برش کې نه نو زو ته چاوي چې پر دې سپی پټوا نا نو څو غوې پټې خو دومره سزا څوک نو ورکې چې کوم پولیس والا ورکې کنه هغه د څو ګټینګې نه دي او کنه دا خو بل پولیس کا غته په ګوتو ورلې کنه خدای راستي امیر صاحب ته چې تبا دي کی دا زمنګ ماما رې ماما ماما پرې دا څه چل را تو کج دې سو کچھ دا ویلی شي دا ماما بداسي خوریا څه چل را تو خجرا سنگ ویلی کو بس دبانی وسه تل دی بلستن تا سره نشته نه بلستن روا چوینو رو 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 آ با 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 درا باندې با چي درا باندې با چي با اله کرو رو خبرو ترالو و یو جی ما پنیر کې واچو وي ها هغه کې نظر ویلی شي نو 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 خا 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 خبر لمی پ پ پ پ بختور خوری دے او ذائقہ ما ترا دی ما دے فریج کی نہ بندے سبا تا کو کل دا محسوس بھائی جان تمولا مڑکا سوپ خوکانی سوپ پیکئی سوپ تدل سوپ ور کے زون تے مضبوط سوپ ور کم کنا دا یخنی دا یخنی دیخنی یخنی نگرا اگا یخ دے تو تے یخنی ور کے نورم یخ یا دا چر یخنی دا السلام علیکم فیروز سکیپنگ سرا دا کٹوئے ہلو ہلو السلام علیکم فیروز وعلیکم السلام سوکر اور د کم زینا د مردان نه میراج خبر کومه میراج بس یار فریج کې بند شو بس یخ شو وس اور د نو کو اور م پکاري چې درو لیو تاوس کله ها تاوس کړي نه ها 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 نه ته تاس دا مړه مونږ الله دا سر اور را کړي چې بس علاج ناراضي نو ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام رورا څنګه و دې پیژن نه با جی ټینټونو والا ټینټه کې را سره وي خا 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 جی بس هغه به ګورو
خدا و تا درور سی لاجو کودا خو پورا یک شوه ده غریب پا واورا کی فریج که مو بند کرده او کنا بابی بابی زار شا داوانی عجیبا دا لکه مطلب او دا تکی اوی را تا ماخ لی کنا زپی خپکی گم او کنا آقا نالو نو سپی لکه بوله او دا چانا او کنا اوز خویلیم نو شد آقا پابندی مولا گیدا آقا بندو که دا کور خبری خلق بار نکی ولی پی نکی حاجی انسان دا پروگرام کو ډیر ښایسته موږ ته ډیر نه وخت پورې ناست دي اسلام آباد لره به زموږ کور کې دغه مسلې دي که نه مړه وه بس څوک دا درې لوښي جنګېږي نو ډنګه ډونګه دی وروره دا راته ووایه فریج کې مې بند کړو حاجی هغوی ته اوسه ته راټول شوی واړه او که نه بس اسلام آباد لره بس کله تاسو فریج کې څوک بند شوی که نه نو زما کور والا بیا سوپ پخولی شي سخت گیلا بجلی نو تا چې زما داسې خدمت کړی چې د چمچ په ځای په سمسۍ ورکې بجلی سړی ګرمی زه یخ شوی یم الله دې داسې یخ کړي واوره دې نه خبردار کړي دې سو ویل السلام علیکم چې زما کور والا او زه شکورې څوک جی تپاک خو نو تپاک درځه ما خیه الله دې قدر وکړه څوک دې کوم ځای نه دا خیبر جن سینا خبرې کو یورا صدیق نامه مېرې او پریدای په پریدای هم د خیر سره یې سرنګ یې خیا لو دې بود لره مکر خو خام شوی کنه مولا دې کی خو خدا کار ما پرستنو تا وکړه کنه څنګه روغلی خزم روغلی خو بلاستن نه ده روغلی کم ده گرمی کې شوی څنګه یې وروره خزا میں خدا سوپ پخ کڑا کا مولوی خالاری والا کی کوئی پلا ہو کی خود دلتا چنگے مم پلا ہو کی سوچ مم خورا لای وای او نہ تو سو غنیش دا کور والا منیش دا نہ کدا اے تو سم لکا دے مو واس نرس والا جن دا علا پر یو وعلیکم السلام الله دې روته باد لارا لالا لا منی پلا لا منی پلا لا لا بابی الا ورکه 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 حکومت بیا را روان دی هغه ویلی و که تر څو پورې د دې سپي پته ونه لګي نو فریج څه دا پرې د بره خانه کې بند لالا زه لږ اوښکې راشم نو بیا لالا یو ځای ځو بیا سپي پسې ګرځو ولی بس اگر پیدا لما تو موز کو دیکھو پیتا اچھا پکڑے پڑا بندہ کا ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سرنگی چال لیتی روزیا آخا چال دا رو را سو کو دا کم دینا زا ساغر خبر ایک آوام ساغر اپرویده ری کوارت نا ساده کا سرنگی نن خود اپرویدو نام بار دا دیر پکر روزی تو بھی سوپ راو لے گا حالا وستو یا یونو وستو اپرویدیون یونو حالا مو باد لر اپرویدیون خو خو زبردست خالق دی امو دا ارور چی کم دا کنا د د خیره سره سپی د چونه اخیستی او که نه نو که ما نوم یې نه اخلو چپه کړی هغه پټ کړی ما ته یې اخیستی هغه پټ کړی او دی چې کم دا نو غال نه ده ښه
نو د بل چولا پخه کې ور کړو کنه نو د سره څوک وسه پولیس دی او روسی زمو خزه د ګل پښان ته خزه هغه ټیک د چسپکا دا کنه لکه وڑا دا خودرانه خو یې کنه لکه ته خو نه خودرانه یې کنه نو مو خزه به تاسو خدمتونه کاوی څنګه به خدمتونه نه کوم ا مو خدمت په کورون کې په خوب کې مکړه کا خوندو رو پوری خوندو الله تعالی سلام دا غا څه خزا در کا کترن ا زه اوس ته به ویتل کیو خای ته هم دا حال دا غته خپل غمو له وریا شو لا لا دار جام غم ما به زه ته کې کنا تاله ما کلا خدمت نه نکړې لالا اسما او تا ته دې بابي غني ما دې دې موري ما هغه بابي غانم دي چړو لي ورزو باندې خیال نه گئی تلما کلم څه نه دي کړي تلما کلم جامې نه دي وینځلي تلما کلم کټوي روټه نه کړي تا ته له شرم نه درځي تازو مندی چڑی وی شکارو نو روزگارو نه گئی او خدای دل خدمت نه گئی تاو دے پنے گگا او دا خبر کو من بار ہوا تے بابی او دا تا میں شکریا دا تا اخری وارننگ در کو او دا بابی پہچان نه دا مور پہچان نه پیو ما پریا دا غلط کارو نا پریا دا غلط کارو نا ظالما اس کو دے سپسارے ما دے دارور دشتا نمونګره دې مصیبتونو نخلاص کو په پته چې هم بوړې چې زوګ به خلاصول هم نشي بابي هغه په خپل چا پټکړې مانو پټکړې ما ته څه پته ودا د خلاص شه دې ستا ټولو خبر نه خبرې بڑو کې هو مال وی کړي ستا هر حرکت نه ځواکې به ما په پته تا باندې پردې اچو ما دله پاره چې ته وړو کې هغه تا نه مشر دې بابي او پکه مونږه مال غوسه راکا کنه مړای به مې دلته زور کړي بابي لک سو پوس کچ غوسه دی یخ شي سهار اسکا دا ولی وخت را زه غو مين او بیا چې کوم نه لګینا دا ټول ستاده لازا وجنا بابي سوپ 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 سو دا خولا دل را پغوم سوپ ورک سوکو سوک سوکو هغه وی سوکو ته وی سوپ ورک یو سوک چپته ولې ستاده لازا دا غاون به ما تا بوتلی تا په داس دی ودی نه چاټاس ویستی پکا ټپ پکا ورکړی غوا سینې درځي بالکل ناراض او درې غدي خو په لګي جرګه کې اسلام علیکم سلام علیکم څنګه لیرو دا اپ روز اسکیپینګ سره د خپل خزي او سره د رو را سو خبرې کوي د کم زینا شکرې خبرې کوم غدي بابا را اینه که بل رور دمشته ها درزه که ما چې د شکرې رور ته بوسو کوم چې څنګه دې ډیر مننه الله دې خوشاله ساته لګ اخنی راولې ګ اخنی اخنی راولې ګ زموږ نه سپه ورک شوه دې تا خو به نه لیدلې دې بول بل دې ور مړه ها ها جی دې بول بل دې ور مړه دې څه خبر ده قربان شم ها سپه دې نو پټ کړې خو به دا څه لکه مطلب ګوتی دغه کې دې نو بس سپه په زنجیر کې تړلې بل چا پټ کړو لالا آه هلو شکرې رو می سوای ابو مادام جی سپیبل چا پټ کړو ما غنه واغس ما ته نو پته د غلاس پی دے ما باندې کیس جوړ شو لالا ته ولې نه خبره باندې پوېږي لالا تا خېر ګرځي کنه خېر خبرګه ما سپیبل بلې وډو مړا شکرې رو له ولې خبرګه هاو کنه جی زه فریج کې بند کړم او واور اکړم وای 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 دا تا خپل مل فریج کې بند کړې کنه پولیس والا سنگا وار ٹکول کئی ہوئے لگ دیتا او کنا وا پولیس هم د شکل نه لګدا دا او چراغ له مون کړه دا ما خزه ته شکر دې پرده کې وا تا خو نه ولیدلې چمشا اے کو سوپ مو ختم شې چې دروړم والا ته جوړه سوپ خرسه اے
جی نگارا برتا ہوا لگ نصیحت برتا ہوگی کلونجی رشتا کلونجی خیبر ٹی وی میڈم راضی چل کوٹی لے پونور تو کلونجی خوش خوش ملاو کے پاک پلا بجو سر وہ خری خبر شو کنا تاسو ټول لو ودا سے کلونجی ور کڑی کنا چ پټو نہ بنا پاسے اگا ڈیرا خا خزا تھا کلونجی پاک ملاو کا خا کی اور مکا وکن او خوش خوش او کلونجی دے تر رو دو کلا بندا کنا بابی مشو بابی تمبل روا والا تمبل ووا جب گڈا کوما وجود بمی گرم شے مالا بس بس گرم شے ترش دے نو ڈبرا کی تو تے خود ٹوکا نو نہیں حرام دی اے اللہ دے سن دے دے پٹ یو کالو شو کنا دی یو کال کی دا یو سمسے او یو کوٹوے ما پدی مو تو کڑ دا ور گئے او ڈن چپاتا او تو لے یقینی لگا دی سیٹ دا ختم شو زما زما مور گئے نور دے دادو کرن نہ بادے دا رور بدا پروگرام کیو دو گزار نور ور ٹو کنا دا رور بنئی کراچی دا ڈائریکٹ زی کدا زی او کنا زی کنا زی زما ز تاسو دھڑ نہ تگرا میں امام اپ کے میں اپ کے اسے دے دوڑا دے کور نو زی کرے تا کو زی لے ولے کما شکریہ بابی لاس دس ما جوڑا واسطہ مخ کنا مخ جوڑ دے خدے تو گورا ماں اپ کے کھا اسے دے دے کورا تاسو کو زی لے ونے کما تاسو دا کورا ہر سڑے ما کر دل ترا روانی مخ بے چٹکڑی آغا آغا سڑے جے چا جرات نیچے جے ما مقام خبر ہوگی استاد کو نہیں تاسو دلا دا تاسو دلا دا دی کلی کی سے بیتا بیزت اجو ما دے لگو چ مخ کے بخال کو نہ میٹھرے پکو پٹولی چ بتا نور باور کما کر کو والا لا پی گورو نہ کو لا لا پاگل لگ دی پر بند کر دے ما تم دا کارو نہ کڑی دا زکر دا کارو نہ ما شکر دے نہ کڑی دا بصیر نہ دے بصیر اگ ورتا شیطان نے کڑے دیتا اب بصیر گا ونڈی ہوتا شیطان نے کڑے بصیر گا ونڈی کڑے کنا بصیر گا ونڈی دیکھ لے کے منہ نہ مخ کے اسی کی او تا ذرا فیروزی یو کال اسی چ با واد کڑے یو کال نہ دیتا کو سے لے ونے کما ترا لگ نہ سوار خزی بابی ددا سرا ٹوکی نہ کو ما گوری فیروزی بس تے ڈیرو پتا سو دوڑ وانی ما پر دیوا چ نور بس دادا ما دا لاڑ نہ وجن تا سو دسی شوی لالا بابی ما معاف کی اور کوٹی والی کو بدی سکول نہ پٹے دما او تاسی لو پری با میں گولا ما سبق ویلے وینو نن بتاسی کرونا مانے کولی پلار خبر ہے بمی نہ منلا مور خبر مانے دا منلی لالا خبر مانے دا منلی بابی خبر مانے دا منلی نن زدی آل کی ناستی اما نن مات دی خبر احساس وشو لالا سوک جی دم مشرانو خبر ناوری کنا اگر طول عمر داسی بیزت کی گی در پ دری بابی تاسو ما سے ڈیر ناکام کوئی ما ڈیر خیال ساتی حوزو بیام داسی کارو نکو با تاسو مصیبت باندی اخت کو با او دا ورځم ولی دل چې پولیس کور درال بابی ما معاف کا بابی لالا چکریا ما معاف کا لالا تا ته خپل غلطی احساس شو مالا دام ډیر دی د بچپن نواره تر اوسه پوری ملوي کړي
خپل بچو په جان خیال می درته کړی دی خو ته ماته دا وایا تا ته احساس وشو کنه ته به واده شي ستا بچی به چې ستا بچو ته څوک غل وایي نو تا به پهزړه نه کوږېږي ته به پهزړه کېږي نه ته سوچ وکړه چې زه څومره کوږېږم سوچ وکړه چې دې ورور ته به دې خلک څنګه پیغورونه کوي دې د بار وته لایک نه دی زه نه شم متلی خلک ماته ویلي لیور دې غل دی زما زړه شلېږي بابی زما به بچو پهځې ما دله مینه درکړې ده بس بابی ابو به وغلې نو ما بس دا په خبرو باندې پردې اچولې څه غلطي زما هم ده چې په ما په تا باندې پردې اچولې دي بس بابی دا شکرې به تاسو ته اوس یو ډېر بدل شکرې کاري داسې کارونه کوم داسې کارونه کوم چې د لالا نوم به روښانه کړم او بابی کوچ تاسو دواړه سمجهین والا مو سړی عمر مو ته خزي خونه خبره دادا چې دا د کوم خبره وکړو نو الله دې وکړي چې دا حقیقت یې ما خو وکړي همین دې چې پله بنا حقیقت کیږي السلام علیکم مو سړی شو جی الو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته پیروز خان سپیکینګ پیروز خان سپیکینګ بالکل بالکل څوک او د کوم ځای نه رورا کانجی خبر کوم د چترال نه او د چترال نه ستړی مې شي خان دی ته ډیر خنی دا په پختور خو نن دا څو جن چې موږ له جلارا ورته یاره جی بدا خو چې کله دا سي دغه کې راشي نو ډیر د کار خبرې ته ټلیفون په لو کې ټلیفون مز نه خنی را روانه د چترال کله دې د پزم غلطی کې بیا تنور کې واچو څنګه جی اوزل پیو آیا خبرو باندې چل جوړ کړي یاره بس هر کور کې پکار دی چې دغه سدره نیدره نه خبرې نو ډیر خوان بو کی خپل دار بختوري بد مو یا دون روټې ده د پخې دغه سختي دی وړي د خلکو خبرې وړي او تر هغه بد و زه خو جی اوس بد نه ومه اوس خو زه د بختوري نظارې ګمو ها دغه شان قرباني گزارې کې قرباني کته تاسو هم جی د خپل خزي نظارې کې قرباني گئی وای هلا ولې نسو څنګه جی ازدکا غینا سه ازدکا کله کله خو په کې دیم منو کنه او کله نا کله نه جی هر کله به منو دا خبره نه ده دا پاتې دی موږ ګاډیو ها اله کله موږ ګاډیو تاسو پایي پټړې لالا نه سه ازدکا لکه اغل ازدکا هاو کنه خزه ممرا ته غوسه شو غوسه کې کوم نه پمینه دته وېما ټو ټو ټیو کلو کې ډېر د کار خبرې وکړې ها په والله خاني د چترال لکه مې خبرې وکړې او کنه چې چترال کې ډېر اخني د کنه لالا دا ځل لکه د څه کارنامه وکړې چترال له فریج په ځای لیږو ته به دې د سملار اوخه ها ځان نه لګې نه نه سملار دا څه بچړې نه دي خبرو شکل د سمره خېسته شکل د ګوره چې تکله وشولي زما پلار پتا دوه بورې په لیویش کړو ها تا ته یاجی ما بیبی نه را تختولی بیبی کو تمہارا را کو لینا بیبی ماته ویل دی مردا نه پس دغه خستا خو دل زی را کړی دی دانه در کو مخاوري دا کم وخت بندگا سلام علیکم جی پی روزه سکیپنگ ہے ها تی ریډو په مسا کا ریډو دې په مسا کا سلام ریډو په مسا کا دا ٹی وی دا آواز لګرو کنا جی سمه روکو جوړي هالو بچي کټوي کی وپرو ځکنا پتا سو چې کله موږ دا ټلیفون ز موږ کور ته کوي نا ٹی وی سر خوړلې سوچو باسي آواز وته پمر
پریتیس کیسے ورتا ستاد لاس مم گورے دا سوپ سوپی خا سوپ نہ دے یخنی دا یخنی دا چرگ یخنی کلہ چ ساک پاخه کی مالگا پکی نہیں چچے پخی کی چینی پکی نہیں نو چ دا سوپ تا سنگ خولے پخڑے سوپ پکی نہیں مر سوپ کی برابر ہو زما دا خولے ذائقہ خراب ہے او زیو ویل کنا یرا شکریا لالا لالا کتا سا ٹیمی یو سوال تا پوس دینا کو بلکل را ہوں گا دارا تیویو اغا سا شیز دے پا یو خپا والار دے دری سترگی دی او ٹول دا اغا خبر منی سوک چی نمانی اغا تا سزا ملاوی گی یرا دا خود را نگو را زد کما سبا کوئی لگے کنا والا دیر غط اپسر باوی مازغمی تیز دی کنا بلکل